ګرانو لیدونکو السلام علیکم ورحمت الله وبركاته په اوتیر درس کې مونږ تاسو په مایکروسافټ اکسل کې په هوم ټاب کې د فارمټس په مکمل کوماندو باندې خبري وکړه داغه په تعقیب مونږ تاسو سره یو څو فنکشن دي تقریبا پنځه فنکشن دي مونږ سره چې یا وې سام په نامه بل داوريج بل د کاؤنټ نمبرز بل د ماکسیم دات چې فانكشن څه ډول کیږي فرمولا څه ډول کیږي ټول سمره فنکشن د سمره فرمولې دغه په اړه کې به ان شاء الله روز ته مونږ خبرې کوو ځکه په مایکروسافټ اکسل کې کچیر تاسو ووري دلتا مونږه یو جدا بښته یو جدا ټاب ته پونوم دو فرمولاس چې پدې کې مونږ سره د اکسل مایکروسافټ اکسل ټولې فنکشنې او فرمولې وړاندې دي کوم چې زیات استعماليږي کوم چې زیات مهم دي مونږ تاسو ته هغه به ان شاء الله بیامونګه په وښه سره خبرې کوو خو د وست لپاره دلته چې د 15 فنکشن دی مون سره چې زیات استعمالي مثلا د سم فنکشن دا د اوريج فنکشن دا د کاؤنت کاؤنت ا فنکشن دا مکس مین فنکشن دا په دې باندې خبرې کوو کغه ډېر ټول د مایکروسافټ اکسل ټول فنکشن او فرمولي وګوري به مور فنکشن سره شي دلته ټول فرمولي د فنکشن دی د مایکروسافټ اکسل په تیری نو اولين فنکشن چې دلته مون سره ده پونوم د سم یاديږي سممو د اډاټو د جمعکولو لپاره استعمالو لکه څنګه زسر چالو ماسره یو ټیبل دی هغه خلاصو مرزوم فایل تا فایل د چراغ ملته غوري یو فایل د ماسره په نوم د آی ټی ډپارټمنټ ایمپلایس په دی کې ماسره یو ټیبل دی دا ماته پکار دی دلته چې تاسو غوري د ماسره زمونږ کارمندانو دی د پوزیشنونو دی او د معاشات دی ماشونه یې اوس کچیر ته غواړ چې د ټول ماشونه جامه کې د یو مجموعي نتيجه تزانته معلومه کی دلته سر اسمبلی کوم چی ټوټل پنامه باندې یو لغت لیکمو غوړم د دې کالم ترلانده دلته ماته دا ټول پیسې شې جمع شي نو یو طریقه خداره چې دلته رازو د زی کی په دغه سم فنکشن باندې کلیک کو اغه اټومیټ کړي اغه سم فن مساوي راځي او پرسه د سم فنکشن راځي قوس شروع کیږي او د قاوس پومنسکی غټول ساه انتخابيږي او بیا قاوس بنديږي انټرچ مونږ کلک کلیک کوو غټول عادت منتجمه کوي ماتو وستادار کارمنده نوم کمل ماش تقریبا 2 کرپي کوي یو طریقه خدانه بل طریقه کچیر تاسو د کیبورډ نغواړې شم دا کار تر سره کی د کیبورډ ن الټونی سي مساوي باندې نکليږي کله چې تاسو alt1 کلیک او دغه روستو مساوي باندې کلیک کو اماغه د سم فنکشن تاس تا تاسو تدبيقي کم ځای کې شتاسو کلیک کړئ اغه روستو سنټر باندې کلیک ان تاسو ګورئ اما غاډه متسکړو د جمایکرو بل الطريقه که چیرې تخپل منوال غواړي یعنی بغیر د دې چې تاسو راشي په دې فنکشن باندې کلیک کو کی او د اعداد جمع کړي خپل غواړي د فارمولا ولیکي او د اعداد جمع کینو ولیکي کی مساوي اغه روستو سم sum قوس شروع او دغه روسه ساحه انتخاب کې کوم عادت تاسو واړی جمع کړئ دغه روسه قوس بند او انټر باندې کلیک ان تاسو ته ټول عادت څه کوي جمع کړئ نو دا وم سره د سم فنکشن کچېری عادت مختلف ځای نوی کی مثلا د دې کې ماولیکو جنوري دغه ختم ماولیکو فبروري دغه ختم ماولیکو مارچ صحیح و بیا ماولیک اپریل بیا ماولیک می بیا ماولیک جون صحيح وا د مثال په تاورو باندې د جنوري په میاشت کې زمونږه اواید چي دلته غزم لیکم مانث یا مانث مې ولیکم او دغه نوسته مې انکم ولیکم صحیح وا او دغه لاندې لیکم ایکسپنس expense یا ایکسپنسز جنوري میاشت کې زمونږه د اولو روپې لپاره زمونږه په جنوري میاشت کې اواید زمون تقریبا 800 روپې وو په دوي میاشت کې د फेब्रुवारी کې تقریبا 20000 روپۍ په مارچ کې 50000 او په همدې شکل په اپریل کې 70000 او په همدې شکل په مئي کې 10000 روپۍ او په جون کې 20000 روپۍ په همدې شکل خپل مسالیفات هم زده کوم لکه مثلا په جنوري میاشت کې زمو مسالیفات 70000 روپۍ په فبراير کې تقریبا 10000 روپۍ بیا په مارچ کې 50000 روپۍ او په اپریل کې تقریبا 70000 1000 روپے مسارفات او دلته 1500 روپے زمام مسارفات او په دې میاشتې تقریبا زمام مسارفات 2000 روپے و اوس کچیری ته دلته غواړی چې مثلا ٹوٹل انکم او ٹوٹل ایکسپنس معلوم کئ تاسو صحیح ده ٹوٹل انکم او ٹوٹل ایکسپنس امدا سم فارمولا مون دلته استعمالو خو دلته تاسو متوجي اوسئ دسی حالت کې تاسو نشي کولی چې په دې باندې کلیک وکړئ چې ډایرکټ تاسو برابر عادت جوړوي کې نه دا غلط دی دسی حالت کې بس چل کوي مساوي اس يو ام سمجه مکلی ویل کې قوس شروع دا غن روسه و تاسو یو یو عادت انتخابوي مون ټول د شپګ مې شتو هغه وایي جمع کو یو پردیه وایي باندې کلیک وکړئ فرسٹ نمبر بیا غن روسه ګورماته وي کامه کلیک وکړئ بیا دویم نمبر انتخاب کا بیا کامه کلیک کا بیا دریم نمبر انتخاب کا بیا کامه کلیک کا بیا سلورم بیا پینزم او پامدي شکل باندې بیا شپګم یعنی د کار لپاره تاسو اعداد جدا کوي اول نمبر دویم نمبر یعنی د اول میاشي دویم میاشي دریم میاشي لورم در پنځم اندسی ۱۲ میاشتي اغه نرسته په با قوس بنک چې کلستانه اعداد پوره شو او انټر بک لکی ماته وې ستا ټولا وایت د شپګم میاشتو دو دوو روپو لپاره درې لکه پنځو روپي دي مساریفات معلومه مساوې ما وی اس یو ایمولیکا قوس شروکا راځه دام زما داول میشت مسارفات د 2 می د 3 می د سلورم د 15 می د شپګم بیا نرسته قوس بانک انٹر کلک نو ماته تقریبا 12000 روپۍ ستا مسارفات او 31500 روپۍ ستا چیو اواید اوس کغړ چی پرافټ ان لاس معلوم کی پرافټ ان لاس معلوم کی نشته ګټه کړه کو تاوان د کړه معلومدار خبره د پاک خبره څه څلکو ما سوالیکم او تم د اواید او څه منفي کزما مسارفات د یو لک درسه واخزه رو پې مونږ په شپږم مېشتو کې تقریبا اواید کړی یانه پټول کې زم ما هتف د سم فنکشن باندېو چې سم فنکشن مونږ په مختلف ځایونو کې په مختلف شکلونو استعمالو دا چې کچې ډایریکټ د دا غسیو کالموسی برې اعداد وسیلاند غوړت جمع کې نو په دې سہالتو کې په دغه فرمولونه کې لیکو کې انټر کلیک کغه د جمع کې کی. یاد کیبورډ نه االت مساوي واخلې انټر کلیک کټول تا ته جمع کې نو دا مونږ سره د سم فانکشن او پسې مونږ سره بلل دا اوریج فنکشن دا اوریج اوسط وستل لپاره مونږ استعمالو لکه کچیر ته غواړ چې اوس دا معلوم کړي چې په اوسط شکل باندې زموم د کارمندان او معاشات څومره دی په اوسط شکل یو 15 خل بل شل خل بل 15 خل په اوسط شکل ماته معلوم کړي چې زموم د کارمندان او معاشات څومره دی هر کارمن څومره معاش لري نجې لپاره څه چالو راځول تا د اوریج فرمول انتخابو بیا هم دا ته کچیر تاسو داګه اعداد د سي منظم په یو کالم کې کلک شوي او لاندې غوړې د غوټي نتیجه تاسوست تر لاسه کړئ نو دسي حالت کې موږ به ديفي فنکشن څخه استفاده کوو لاندې دريغو فنکشن باندې کلیکو نو موږ ته نتیجه معلومه انټر کلیک کمه ته وي په اوسط شکل ستاسو کارمندان او معاشات سمره دي تقریبا شلزر راځي اوسط څنګه کار کوي ګوره دې څلکی ګوري یو دوا درې سلور پنځه شپږ وو اتو نه لاس نفر دي دا ټوټل مارش د کارمندان اخري تقسیم پر لسه کې متوسط معلومي لکه څنګه ګوره ماساوي سم ټول د پیسو میجامکړي صحیح وا هغه درس ته قوس باندې بیا تقسیم پر تقسیم پر سو لاسو زکه لاس نفر وي انټر کلیک کن اوسط سمره راځي اوسطي شلزر راځي پوشه په با خبر باندې نو اوسط مونږ د پاره استعمالو یا کچې ری ته غوړ چې مطلب د شاګردانو فیسونو داخلي شي وي دي چات وزرکډي چادرې زار چا سلو زار چا 5000 کو غواړم چې معلوم ک چې په اوسط شکل باندې زومنګاغه د سپتینامه رنګ څومره دی یا په اوسط شکل باندې د شپد مېشتو پر زومنګ دغ مساریفات څنګه دزګور زغواړم اوریج ایکسپنس ولیکم دلته اوریج سئش اوریج مرتب انتخاب کو زغواړم په اوسط شکل باندې خپل اواید معلوم کما او په اوسط شکل باندې د هر مېشتو پر خپل مساریفات معلوم کوم علیکم مساوی اوریج اوریج ولیکم دغه نروسه چلبکې عدد بینتخابي يودا شو يودا شو يودا شو يودا شو يودا شو يودا شو خبر پوښوي تقریبا شپږه د قوس بند انټر کلیک نو ماتوي پاوست شکل سره وایي دون دي پاوست شکل زمو مسارفات سومي مساوي اوریج دغه روسه داب انتخاب کی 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 هغه روسه په قوس بند کې انټر بکلیک کی ماتوي پاوست شکل باندېستا مصارفات هر میاشت د پر 30500 روپیه کیږي یعنی څه مطلب ګوري دلته را سم ځمداکار کو ما ساب یو ام سم ویلی کو دامه واغسته دانه واغسته دانه واغسته دانه واغسته دانه واغسته دانه واغسته دا می ټول جام کړو تقسیم پر تعداد تعداد څومره د شپک انټر کلیک نو ګرداو دا څه فرق لري نه ماته وي 500 شکل 600 او 153300 رپی د هر میاشتې لپاره دي او اوسطه مساریفات 1250 رپی دي په دې شکل موږ تاسو د اوريج فنکشن څخه کار اخلو نو یو خدای وو چې مطلب دې نه څنګه کار کی یو منوال شکل څنګه کار کیږي هم تاسو کارو بل موږ سره ګوري یو فنکشن د پنون د کاونټ کاونټ نمبرز یو موږ سره کاونټ یو کاونټ اې دي کچې ته واړې تنه نمبر حساب کې نمبر حساب کې د دې لپاره موږ تاسو کاؤنټ فنکشن استعمالو کچې ته غواړي نمبر وادات معلوم کړي دا غوته لپاره به موږ تاسو کاؤنټ اي فنکشن استعمالو څنګه کاؤنټ کاؤنټ اي مثلا دلتا سراسم یو جدول جوړوم بل جدول جوړوم به خو تراسمه ا د دې کې راغلي کومې کچې سټوډنټ ايدي سټوډنټ نیم بهمو لیکو پروګرام او بهمو لیکو فیس ماسر مثلا SID-01 دا د شاګردانو ائیډي شمه سره تقریبا فکرو کچې ما سره یولس نفر دي صحیح شوه د دې نمونې مشري سم تاسو ځان را متفاوته نمونه لیکم SID Sname- Sname-01 دا سيزانه نمون جوړوم 123 دا نوم, نوم شول شو شو دي کسانو صحیح شوه پروګرامونه هم زټول لیکمه مثلا مون سره ډي ائی ټي کې دې ټول داخله کړي دا تقریبا دون کسانو مون ته فسره کړه دې 00 روپے د یو کسې د سی شنوختو د رئیس یادم د استاد خپل معرفي دغه مفتدي فیس نه د ورکړي د نورم 00 روپے داخله کړي کلاس کې هدف ځمادار چې تاسو ته ستاسو لپاره کاؤنټ اکاونټ ای فنکشن باندې کار وکم چې دا منسب وخت استعمالو دا متول د سلیکټ را کنډیشن می او بارډر مو تو ورک اوس وګورئ ملت اعظملیک ټول صحیح شو کچې تاسو غواړئ چې ټوټل اداخه ټوټل پیسېفه مساوی اس يو ام صحیح وا او دم سلیکټه او وسره د سم کولشي ټول سلیکټه او د سم کولشي مثلا الټ مساوی فنکشن الټ مساوی او ټول انتخاب کړي دسی وته اغه نو روسه قوس باندې انټر باندې کلیک کړي داسې متخې خصوص کچې دې ټوړې چې مطلب ټوټل سټوډنټ معلوم کړي ټوټل سټوډنټ اواړې چې ټوټل student with admission چې هغه داخله کړي هغه څومره دي ټول شاګردان څومره دي او ټول هغه شاګردان چې داخله کړي هغه څومره دي نو ګورئ ک چیرته غواړ چې ټوټه شاګردان معلوم کړي څه چل وکي مساوي کاؤنټ ای فنکشن به انتخاب کوم پیسې کوي هم نمبر معلومی درته او هم ټیکست درته کاؤنټ کوي ځکه چې دا د کسان ټول 100 نفر دي د دې دسیم کولې شدازه انتخاب ولې شي مشکل نشټی نما داز انتخاب کو نو قوس می بند ک انټر می کلک ماته ټول لس نفر دی ښه 100 نفر داخله کړي ده دا. مڅوی په دسي حالت کې به مونږه تا کاؤنټ فنکشن استعمالو ځکه کاؤنټ چي صرف نمبر حساب وي عادت نه حساب وي تا او څو ګر ماتوي ټول لس نفر دي پدې کې نه نفر داخله کړي نو ځکه ټوټل 500 روپې شو 900 روپې شو نو هدف زماده وو چې د کاؤنټ فنکشن کمزې کی استعمال کی نو یو کاؤنټ شو یو کاؤنټ ای فنکشن بل مکس ای او بل مین دی یعنی مینیمم او ماکسیمم دا هغتا سګور دی چې موږ سره جدول لري جګ ماش ما سر ماش سره 5000 د چټ ماش ما سر ماش سره 5000 روپې اوس کچې ته غوړی شي میکسلری معلوم کیه ماگسیمم سیلری معلوم کیه او مینیمم سیلری معلوم کیه دغه فارم تاسو د مین او میکس فنکشن څخه استفاده کوو نظر اعظم څخه مساوی میکس مرته لکه قوس سره ضرورت مچیار ورو په دغه معاشاتو کې جکترین معاش کم یودې ماتهغه نمبر معلومه ماته وي 50 جکترین معاش دی غور چیتو اغه ټیټرین ماش معلوم کې مساوی مین برتول کې قوس شروع اغه نوست به خپل جدول انتخاب کې یو کوم ځکه جهادات او قوس به بن کې انټر ورکلې کې متوي ستاپه دې ماشات کې جګ ماش شدی 5000 درې او ټیټ ماش شدی اغه 500 درې یعنی زمو هدف په عموم کې د مکس او مین فنکشن په برخه کې او بیا کچیر تاسو غواړل ټولو فنکشن معلوم کړئ مایکروسافټ اکسل دلته ډیر زیات فنکشن دي موسګول تر سره غلمم مور فنکشنز باندې مکلګو د جی کی به تاسو چالو کې آل انتخاب کې تاسو ګورئ د ټول د مایکروسافټ اکسل فنکشن دی نو دا اړینه نشته چې تاسو بوستار ټوله فنکشن ځکوي او یا بوستاس تاسو د ټوله فنکشن د درقي په هیڅ صورت امکان نلري چې اوستاس تاسو د ټوله فنکشن درستر کی ځکه پدې کې ګورئ تاسو مثلا فائنانشل فنکشن شتا ډیټ ټایم فنکشن شتا مېث یا مېث سینټراګنومیک فنکشن شتا انفورمیشن فنکشن اشتا انجینرینگ فنکشن اشتا مې استاد خو جمیل کملت کړي لني شته تاسو په انفینجینری فنکشن درسره کړی لاجیکل فنکشن هم درس درسره کړی ډیټابیس فنکشن هم درسره کړی ډیټن تایم فنکشن هم درسره کړی د ویب مربوطه فنکشن هم درسره کړی ډائم دا کوم لري نو هدف مې لا, دا و چې کوم فنکشن تاسو لپاره ډیر زیات ضروری دي ټول کم لازمی دي اقیس دکې انور په سګر ځای ما نو دغه په تعقیب بل کمانډ چې دی دا به لیکچر دی کې خبري زیات دي ان شاء الله دا به بل لیکچر کی وي نو دا زمونږ تاسو د نن ورځي درس